وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ ما میراث کو بنی اسرائیل کتاب هدى وذکر لأولی الالباب پدا ہے دا ہدایتو او پند و نصیحتو دا پار دا عقل مندانو دا بیاخلو دا پارنا فاصبر ان وعد اللہ حق صبر کو بیشک وعد دا اللہ حق دا واستغفر لذنبک طلب دا مغفرت کو دا پا دا ذنب پل یا امراد دا ذنب دا امت تے یا چکم دین واغا حسن سید المقربین دے یا خلاف اولا وسبح بحمد ربک متری سنا درب سارا بالعشی والابکار سباو بیگا ټول منځونو ته اشارت پنځواړه منځونو کې تسبیح وایا طلب د مغفرت کوا داس مذمت مجادله دے د خدای پایاتونو کې ان یان فی آیات الله بغیر سلطان عطاهم بیا کسان چې مجادله کی پایاتونو د خدای کې بغیر د حجت نه جی تراغلی ان فی صدورهم الا کبرون دا مذمت تکبر شو نه پسینو کې مگر کبر موم بالغین سے دل کی مقتضا د کبر تا دی د کبر تقاضا ته رسیدې نشي موم بالغی مقتضا کبرهم فاستعذ بالله پنا پا اللہ سرا انہو سمیع البصیر اللہ اوریدن کے دے بینا دے لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس دا منکرین دا باس دا پار اللہ دا دلیل قائمی خامخا پیدا کول دا اسمانو دا زمک لوی دی دا پیدا کو دا خلقو دا بندہ خورکوٹی جو صدا دا اسمان تو گورا زمکی تو گورا ولیکن اکثر الناس لا يعلمون اصل خبوئیگنا انکار کی دا باس بعد الموت مائستر اعما والبصیر ندی برابر رون اور روغ مومن روغ دے کافر رون دے عامل من صالحات مرائچ عمل کی دا صالحاتو وللمسیع ناچ عمل کی دا اساعت گناہگار قلیلا ما تتذکرون ڈیلک تاسو پن نخلے دا تذکیر دی ما بعد الموت ان الساعة لآتیت لا ریب فیہ بشک قیامت راتون کے دیں حس شک شبہ پدی کی نشتا کسوک پہ کئی بیزائے کئی لا ينبغي ارتاب فی احدن ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون ایمان نہ روڑی بے ایمان دی وقال ربکم ادعونی استجب لکم رب ستاسو آئی مانا دعا غواړی زب اجابت ستاسو دا دعا حکم اعبدونی زما عبادتو کئے اصبکم تاسو لبا ثواب درکم ان استقمن عجباتی اسکن جہنم داخرین بیچک آغا خلق چاگئی استقبار کی زما دا عبادتنا جہنم تا داخرین ذلیلہ دینوی دا معلوم شلا چا دعا عبادت تے اللہ مخی امر پا دعاو کو بیاوی چا سوک استقبار ہمارا عبادت نکی جہنم تا ذلیلہ دینا معلوم شلا کہ دعا عبادت تے بلکہ ادعا مخ العبادہ دعا دا عبادت مغز دے دعا دا عبادت خلاصہ دا وہ سوال کئی خلق دعاگانی ہو کہ وہ قبولی نشی وہی دا دعا دا پار شرائط تھی تقریباً علماء شپک دیر شرط دا دعا دا پار ذکر کی شپک دیر اہم رکن پری کی رزق حلال نے خوراک بے حلالی سکاک بے حلالی پوشاک بے حلال وی نو دی دا پارا دا شرط ذکر حدیث کی راغلی دی دور درا سفر سڑیو کی او بیا بیت اللہ تولاڑی دا خدایو کے داو کے داو کے ملبست دا حرامی مشرب حرامی غزی بالحرام ان استجاب کم زی دعا قبول شي بل پدی کے حضور دا قلب ضروری دے لقبض عن قلب لاہن خدا دا غافل لنا دعا نہ قبلی بر زبان تسبیح بر دلگاہ خر این چنین تسبیح کے دارت اثر لاس کے تسبیح دیڑے کے گاؤ خر دے دا سے تسبیح کم دے اثر لری تیرا امام بے خبر تیرا نماز بے اثر ایسے امام سے گزر ایسی نماز سے گزر امام دی بے خبر دے من دی بے اثر دے دا بے اثر باثر منصورو کا بے امام پریدا با خبر امام پتی منصورو
بل د دعا د آداب چې دعا دې په ظلم سره نه ځکه د ظالم دعا الله نه قبلې. بل د آداب نه دادا چې دا مخکې حمد و صلات وایي، حضور مې عربي مونځ کوي، بیا دعا کوي الله محمد ولا تر معنا هدا مارا محمد صاحب بلی چه مکه تلق تحجر تا عرص دے تانکه د خدای رحم په ماتا خو نه تنګي هغه د خدای مثال به جوړوړی نیمه نیمه بورسی ا کټول به شریک شي بیا به پټه پټه رسیا بند رسی د خدای رحمت عام دی ورحمت وسعت کل شی. بل مانګوان مونږ کی د خدای ثنا درنیو دعای شو عجل تم تلوار دیو کا چې کله ته دعا کوي نو خدای ثنا وای درود وایا. بل مانګي دعا کو ثنا ویلا درود وی ادعو تجب مانګوا دعا کوا ستا دعا قبول شي. دا واقع لیکلی دا شرع شرط الاسلام کې د حسن بصری صاحب د زمانه طلب الرزق والعلم ونحوه ويغتنم الدعاء بعد المكتوبة وقبل السنة على ما روي عن البقالي انه قال الافضل ان يستغل بالدعاء ثم بالسنة وبعد السنة والاوراد على ما روي عن غيره. دي جمهور قول داري والمشهور المعمول في زماننا دا معمول دے مشهور دے په زمانہ کې چې دا دعا کیږي نو پست سنتنا پست اوراد فإنه مستجاب بالحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم ومن لم يفعل ذلك فهو خداج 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 اي من لم يدع بعد الصلاة رافعا يديه إلى ربه مسببتوه إلى وجهه ولبت حاجاته نو قال يا رب يا رب دامن دا ناقص تے ناقص تے ناقص تے. ورأنه كان الحسن البصري جار يحتطب على ظهره جب یو گاونډیو په شابه پند خچاګ راوړو بارګری نو کان اذا سلم الامام خرج من المسجد امام سلام دے به جمعات نو وته سریان په تلوار باندې تلوار به ځنی سړي باندې تلوار سلام سره منډه کی. فقال الحسن يوما يا هذا لمل تجلس ساعتا یو ساعت کی نہیں ولی نہ دعا ولی نہ کہے ان لم تكن لك حاجة في الآخرة فهل لك في الدنيا کہ دنیا آخرت جتنی دنیا جتنی نشتا. قف بعد الصلاة وادع الله وصل حمولة دعاو کا د خدای نه بارګی غواړه تحمل على ظهرك تل تب دا پشا پړنه راوړي بیا به په بارګیر باندې راوړي. دا حسن بصری سے بغتا دا تعلیم کو او لیستكثر من الدعاء د دعا استکثار دې استغفار دې وي فإنه مرجون دا مرجول اجابت تے کنا شرع شرط الاسلام نے دا ہاں جمع پکر حالا کنا امام سے کہیں کہ امام تی ساری کنا یہ 128 صفحہ دا خاجی دا عمر کو شروع کی گی دا سورہ مؤمن مخکرفت استبعاد دا قیامت وا چې د اسمانو زمکو پیدا کول لوی دي د مخلوق د دینا پیدا کول دوباره چې پاکبر قادر شنو قادر بپاسغر نی دلتم رفض استبعاد د قیامت تا په بیان د قدرت د الله تعالی سره په دې اشیاء مقدوره باندې. د دیرو کو خلاصہ التذکر بآلاء الله تعالی بأن المخالفين عن كتاب يخافون من العذاب الله الذي هو متصف بهذه المحاسن. چنگ مخالفت کی د کتاب الله نا یخاف دی جرور کولشی د عذاب دا یخافون من عذاب دی جرور کولشی د عذاب د الله نا چې الله متصف ده په دې محاسن سره. وبين دلائل التوحيد في سورة الانعامات بين دلائل التوحيد في سورة الانعامات کو عداوت الاخلاص عداوت اخلاص تھا. وبيان خلق الانسان من الابتداء الى الانتهاء باطوار مختلفة بیان د خلق د انسان د ابتداء نه انتها پوری په اطوار مختلفو سره
ورفع استبعاد القیامت او پرتکول د استبعاد قیامت دی او بیان قدرت الله الباهره د الله د قدرت غالبه داغه بیان دی. الله الذي جعل لكم الليل تسكنوا فيه والنهار مبصرا. الله چې پیدا کړي تا د پاره شپه چې آرام پکې کوی او دا روز مبصرا فيه لیدل پکې کوی. ان الله لذو فضل على الناس، الله صاحب د فضل په خلق باندې، ولكن اکثر الناس لا يشكرون، اخذ شکر نه ادا کی د الله د نعمت. ذالکم الله ربکم، دا مذکور اے مخاطبین اللہ دے چرب ساسو دے، خالق خالق دا ہر چیز دے، لا الہ الا ہو، لائق دے بغیر دا اللہ نبل سو فانا توفقون، کم تر تعڑول شید حق نا. کذالک فکر اللہ کانو میات اللہ اجحدون، دار اڑول شید حق نا کسان جا اجنون اللہ بانی دی انکار کئی. دلائل ذکر کئی دا توحید بادے. اللہ الذی جعل لکم، اور پسورت دے انعاماتو کی، اللہ جعل لکم الارض قرارا، آج پاک رغزات تے گرتا مکہ قرار، نہ ڈیرا نرما دا ابو پشان، نہ ڈیر سخت دا گٹے پشان. والسما میں اسگر اسمنا چت، وصورکم تا صورت در کرے دے، فاحسن صورکم دے خور شکلی دل در کرے دے. دا انسان نقشد گنبدی دا کتنا غٹ دے برا نرے کی گی، گنبدی آبادی بخاری رکھا، بخاری اکثر آبادی گورے گنبدی آبادی، بل دے انسان شکل احسن تقویم دے، مستقیم القامت دے، پسلور بولی نزی لکا دا زناورو پشان، لاس ولور کڑی دی، لاس دا کانڈول جوڑی جوڑول شی تی، کہ گزار دا پارتی نا سوک جوڑی جوڑول شی تی نا، کہ پسا پیڑا سڑے پہ وحی نو آلی شی پہ باندے، سترگی پوزا خلپ یو محاضات تی، کدا دل بدل وے، اول بر سرگو تا مخامخ کاؤ، بیا بر پوزی تا مخامخ کاؤ، دریم نمبر بر خلیتا ننستو، درے کارخانوں کے بٹس کے دن والا بر خلیتا کاؤ. اللہ پا یو نظام پیدا کر چا گوری پستر گوی نی، کہ خوشرنگی وی خوری، کہ بدرنگی پریدی، پا پوزے بوی معلوم کی، کہ بدبوی پریدی، کہ خوشبوی وی خوری، علی خلیتا بیا کئے. دا د انسان احسن تقویم دے کنا، بخی چکلی پیدا کر. ورزقکم من الطیبات، طریق طیباتنا پاک و حلالنا، دام خاطر اللہ نے جب تر فتبارک اللہ رب العالمین، بابرکت تے لی صفات المخلوقیننا، ہاں ذات چاہ رب دا عالمین دے، رب دا طول عالم دے کنا. هو الحی لا الہ الا ہو، اللہ مجھے پہ حیات دے، لائق دا غیر دا علم بل سگنشتا، فدو مخلصین لہ الدین، تاسو ابل اللہ زاری خدای توکے اخلاص کون کے اللہ دا دین. الحمدللہ رب العالمین، سان لچ رب دا عالمین دے پہ اتمام حجت سرا پا منکرین و مشرکین بانی. قل تورت انی نہیت ان عابد اللہ تدون من دون اللہ، تورتو آیا چیزو من کڑشوے ما عبادکم دانتا تو عبادت کو ما سوا دا اللہ نا، لما جل بینات میرے ماتے و معجزات دلائل واضحہ جانب دربنا، امرت ان اسلم رب العالمین، زمامورم چدا منقاد شم حکم در رب العالمین تا. ولی خلقم من تراب، پارت اغذات تازو پیدا کی دا خورنا پہ اعتباد اصل سرا، یا نور تو جہاد دت ویلی دی، ثم من نطفتن بیاد نطفین پہ طریق معتاد سرا، میں علاقتن بیاد وین دخنینا، متفلن بیا مزغشی، بیا رو بتال در طفل، ثم لتبلو اشدکم، بیا چه تاسو ارسی گئے اخپل قوت و طاقت زوانان شے، ثم لتکونو شیوخا، بیا چه تاسو شے چه کمدینو بوداگان، ومنکم ایدل من قبلو ویتوفا من قبلو، تاکہ وفات چی پخواد دی زوانے دی پیرائنا ورکوٹ والی بانی وفات چی. وَلِتَبْلُغُوا أَجَلًا مُّسَمًّى، چور تاسو نیٹے مقرر تا، وَلَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ، دے دا پارا چے تاسو سوچو گئے فکرو گئے. وَلِيُحْيِي وَيُمِيتُ، پاچی جمدی کل کم رکول کی، فَإِذَا قَضَىٰ أَمْرًا، کہ فیصلہ امرو کی، ای مقول لہو کن فیکون، و تو اشاء
نو بس شي کی بیا تعطل او وسارتیا دا پکې نه کړه. دا تمرکو شروع کیږي د سوره مؤمن نه. د دې رکو ما قبل سره د ربط مناسبت ته مخکې بیانو د دلایل توحید او دلته بیان دی د مجادلین او منکرین توحید نه. کان فی ما قبلو بیان دلائل التوحید وهنا بیان المجادلین المنکرین عن التوحید. دا رمخ کے بیانو اگر کوم دینو د نصرت د رسولو عدل ته بیان د انکار د منکرینو دے د رسالت د رسولنا. بل رسول جدی دا مستقل په اظهار د معجزاتو کی دان دي. د دیرو کو خلاصہ الانذار لمخالفی القرآن الکریم فی ضمن التذکیر بما بعد الموت. انذار د مخالفین د قرآن کریم تا په ضمن د تذکیر بما بعد الموت کی انکار مشرکین عن شرکن فی وقت انکار منکرین دے شرک نہ په وخت کې معاشر کے مواطن مختلف ہے. وأن الاعتقاد العلماء علیہم السلام لا يكون على عدد معین. دا پیغمبرانو متعلق با عدد معین باندې اعتقاد نہ ساتي بل انبیاء غیر مستقلین دی پیدا د معجزاتو کی وکذا اصحاب الکرامات غیر مستقل نه دي. الم تر الذین یجادلون فی آیات اللہ تن اے مخاطب کسانو ته چې مجادله کی پیتون د خدای کې ان يصرفون کم ته اړول شي د حق نه ان کذبوا بالکتاب اگ تکذیب کو کتاب ما ارسلنا برسولنا هغه چې مالګي پیغمبران چې توحید د رسالت ته باس ته داغه تکذیب کړي. فسوف يعلمون دی بپوش په خپل عاقبت باندې. ذل اغلال فی اعناقهم چې کوم مخزنی په سټونو کې والسلاسل فی ارجلهم ازر خپو پخپو کې اتکړې بیړې دواړه ورته یسحبون دی براخکل شي جرون الى جهنم فی الحمیم پا گرم وبو کې هغه سده یا حمیم فی جهنم چا گرم اور د جهنم ثم فی النار یسجرون بیا په اور کې دی بلول شي سودول بشي. ثم قیل لهم دی تبویل شي اینما کنتم تشرکون من دون اللہ کم نتا شریک پیدا کو دا اللہ سره ما سوا دا اللہ نا قالوا ضلوا عنا او با اللہ منگ غائب شون بل لم نکن ندو من قبل شیئا منگ ند بللے پخوال دینا حس شے انکار بو کی یو وقت دے انکار دے وقت دے قرار دے کہ ضل اللہ الکافرین دا لبی لارکی کافران. ذالکم دامت کو اے مخاطبینون بما کنتم تفرحون فی الارض بغیر الحق پس تاسو خوشحالی کوله د مستی پس مکه کې برنا حق فرح بطرین کنتم رهونا باغ تاسو مستی کولا تتوسعون فی الفرح فراخی مکولا پا دی خوشحالی کی وتبویل شي ادخلوا ابواب جهنم خالدین فی داخل شئ ابو جهنم ته مقدر خلود به په دی جهنم کې فبئس مثوى المتکبرین بد زید اقامت د متکبرین دا جهنم. تعلیم د صبر د نبی اسلام ته فصبر صبر کو پازاد قوم نواد الله حق وعد الله بشک حق دا ایمانو کے بعد الذین عهدهم پشد دی کو خوتا تا بات دی سره موږ وعده کو چې عذاب دې په دنیا کې نو فدا کوم دغه وي رابشي او نه توفینکا یا موږ توفات کو بخار تعذیب د دینا نو فإلینا یرجعون مات بہت التبا عذاب ورکم والارسلنا رسل من قبلک اگلی دی ما دی رسول صاحبان دا آیات عظامو دا عدد کثیرہ پخوادتانا منهم من قصصنا علیکا بعد ما تا تا قصہ بیان کردی دا من نقص علیک بعد قصہ ہم لے بیان کردی لکہ لک سے لیا در کم ذات پیغمبران دا بوائے ما کان اتباعت الاذن باذن اللہ نشتے دی رسول لرا چرات لو کی پیو معجزے سرا مگر پیزند اللہ سرا سمانا دے پیزہار دا موعد کی مستقل متفرد نہ دے دا اللہ پیزہار باقی داغی اطمینان کلوی دیر خلق ہوئی آسو مرخیاء اطمینانو چا پستر گرب کی زدہ تا حاضرول شما قبل ارتد لے کا طرفک
سترګې رب کې خط دا تا حاضر کړ فیضا امر الله چې کلام بر د الله راشي خدای بالحق په نزول د عذاب سره فیتی بحق سره وخسرنا ذلك المبتلون ظاهر بشي دی وخت خسران د مبتلینو اوسم ځان باندې غلطه به ځان ښکارا شي دا نهمر کو شروع کیږي د سوره مؤمن نه د دې مداربت مناسبت کان ما قبل مضمون رسالت اونا مضمون التوحید مکه مضمون رسالت دا مضمون توحید دی ما قبل کې بیان د مکذبین او متکبرین عدل ته بیان د مستهزئین دی او بیان عاقبتهم او بیان د عاقبت د دوی دی د دیرو کو خلاصہ التذکیر بعلاء الله وبایام الله د خدای په اعلی او د خدای په ایامو تذکیر دی او بین دلائل التوحید فی الانعامات بین دلائل التوحید په صورت د انعاماتو کې و بیان ان التکبر بالقوه والکثرت والاموال والاثار لا يناسبه په خپل قوت باندې په ډیروالی باندې د نفرای په ډیروالی د مالونو په آثار او په قوت دا تکبر مناسب نه دی ځکه عاقبت د دې هلاک دی دا به هلاکیږي دا به تباہ کیږي کنه بل ایمان د باس دا نه قبول معتبر په ایمان کې غیب دی ایمان د باس ته قبليږي دا د دې رکو خلاصه ده الله جعل لكم الانعام پایته پایکی تاسو پر چار پای لترکبو منها چې څورې کې په دی باندې ځنې سورلې د پار دي بنا ته خوراک کوي علالوي غوخه خوري په منافع تا په دې کې منافع دي اسدي مستضرات حیوانیه ولتبلو علی حاجتن او په دې حاجت ته یزو پسینو استادو کې مزل په کوي سواره او خان دي اسونه دي والي الفل کې تحملون او په دې سورلو باندې او په دې کشتو باندې سواره ته دی خان ته سون البر وي دا د وچ کشته دي وریکم آیاته ته آیاتونه خپل فای آیت الله تنکرون د کوم علامو د خدای نه به انکار کوي زمکه ډکه د اسمان ته ډک دی کوم یو به سرګه پټوي افلم ظروف الارض دي سید مکه کې نه کوي او دي کی فینظروا چوغوري کیف عاقبت الذين من قبل سو انجام کې په خالدینو انجام تبعی بربادی و د منکرینو کانوا اکثر منهم اشد قوتا واثارا فی الارض و اکثر دینا په نفرای کې سخت د قوت نه په بدنونو کې سخت د آسان په دمکه کې پاخه مکانونه یو وما غنانم ما كانوا یکسبون دفع نکل دین هغه چې دی کم کسب کو نه په مال بچو نه په نفرای بچو نه په طاقت بچو نه په مالداري بچو فلما جاءت رسل بینات چرات رسول دی په بینات سره فرحو دی خوشا ما عندهم دي سره کوم علم او فحاق بما كانوا يستهزئون نالی بدی باندې هغه دی استهزاء کول جزاء د استهزاء ته ملاو شو فلما راو باسنا هر کله چې ولید دی هغه عذاب دما قالوا آمنا بالله وحده فالله باندې وحده یوازې وکفرنا ما كنا بمشرکین کفر کو مونږ پاغا چې سره مشرکان اوس انکار کوي فلم يكن ایمانهم دا ایمان د باس دی نه د چنفور کې دي ته ایمان د دی لما رو باسنا چې ما عذاب ولید سنت الله التي خذ في عباده دا پشان د طریقې د منځ په خافض سره که سنت الله پشان طریقې د الله او چې ترشی د پایبادو بدا کې چې د باس ایمان قبول نه دي فرعون ایمان نه وړل نه قبول وخذنار کل کافرون او ځانمن بشي په کې کافران معنا ظاهر خسرانهم د دې خسران دا به ظاهر شي امیم السجده وای ځکه دې کې د سجدې ذکر راغله دی نو ټول صورت په دینم انامول سره یو سلوختم صورت ته په اعتبار د جمع یوش پیتم دے په اعتبار د نزول سورہ مؤمن نرسنا چې دلتم ترتیب جمعی نزولی برابر راغلی د دې صورت ما قبل سره د ربط مناسبت ته مخ کی صورت په اخر کې خسران د کافرین او مورزین ذکر شو وخسر هنالك الكافرون وهنا ايضا بيان المورزين عن القرآن الكريم دلتم بیان د مورزینو دے د قرآن کریم نا
دال په فاتحه دغه صورت کې ذکر د قرآنو دلتم فاتحه کې ذکر د قرآن دی. د دې صورت موضوع الدعوة القرآن الکریم بانه مقتضى رحمت الرحمن الرحیم. دعوت قرآن کریم تا پدی شان سرا چې دې نازل په مقتضا د رحمت د رحمان الرحیم سرا فلا بد ان يؤمن به، لا وچ بدی ایمان راوړی شي. دړمنیرو کو خلاصہ الدعوة الى القرآن وفي ضمن دعوة القرآن الدعوة الى التوحید مقصودا. دعوت قرآن تو په ضمن دعوت قرآن کی دعوت توحید تا مقصودا. ورد علی منکری رسالت، رد په منکرینو د رسالت باندې. والتذکیر ما بعد الموت بالانذار والتبشیر، او تذکیر دے بما بعد الموت په انذار او په تبشیر سره. والترغیب الى الاستقامت فإن الاستقامت فوق الف کرامات، استقامت د زرو کرامتونو د پاسه ده. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم، حامیم کی غت توجیہات. تنزیل من الرحمن الرحیم، دا قرآن پاک منزل دے د جانب د رحمان الرحیم نا. کتاب ھذا کتاب، دا کتاب د فصلت آیاته، تفصیل آیاتونو د دې بالاحکام والمواعظ والقصص والامثال. پدی کے احکام دی، مواعظ دی پکے، او قصص دی پکے، او امثال دی پکے، او دلائل دی پکے. قرآن عربین پہ حال کون دی کتاب کی دا قرآن عربی دے، پہ عربی جبہ دے، اسلوب عربی دے، طرز عربی دے، لہجہ عربی دا. لقوم ادعا چاہو چپوئی کی فائدہ پی دی اخلی ناپوانا. بشیر و نذیرا، یعنی کہ خلو کر کے مناتا بجنت سرا، نذیر من غفف دوزخ سرا. فآرد اکثرهم فلا يسمعون، داغا مبتلون شو دی اعراض کا اکثر لدین فهم لا يسمعون، دی ناوری کانا ندی خود سماع اجابتن و قبول دانشتا دی. وقالوا وائی دی قلوبنا فی اکنت مما تدونا الیہ، زمونږ په پردو کې دي داغه نه چې تم غږی ته بلې نه یوري اړه نه کوزيږي. پلان غوخرون زنګ وګړي درنواله ثقل له تا خبر نورو وم بیننا وبینک حجاب نظامن داسو موانی دي ذکر کړ. فعمل اننا عاملون، عمل کومنګ عمل کوونکو. قلت ورته وایا انما انا بشر مثلکم، لبشاد بشان په نفس بشریت کې خود ما دا امتیاز دی. یوحى الیا، ما تباہ کول شي انما الہکم الہ واحد، الہ ساسو یو الہ دی ذاتن صفتن امرن حکمن عبادتن. فاستقیم المستقیم سے اللہ تا استقامت د زر کرامتون د پاس دی. احد من السع ادق من الشعر. وصف اللہ بخنو غواړي ویل مشرکین الذین لا یتون الزکات، علاقت یا مشرکین و چنی ور کوي زکات، بالاخره هم کافرون، باخرت دی کفر کوي. دا خو آیات د وعید شو. الذی آمنوا وعملوا الصالحات، هغه کسان چې مؤمنان عمل کوي د صالحاتو، لهم اجر غیر ممنون، دې د پاره اجر غیر مقطوع قطع کیږي بنا، دا وعده د ثواب شو. دویم رکوع شروع کیږي د دې سورہ حامیم السجدہ. د دې رکوع ما قبل سره دا ربط مناسبت ته مخکې موردین د قرآن کریم نه ذکر شو، او د توحید او د رسالت نه. دلته بیان د دلائل توحید د په صورت انعاماتو کې، نو کې تذکیر بیا لا اله راغی. بل دعوت چې کوم د حق تا، دا مقصد د کل انبیاء علیهم السلام دی. ټول پیغمبران حق ته دعوت کوي، ټول د حق داعیان دي. د دویم رکوع خلاصہ الدعوة القرآن الکریم والمقصود من دعوة القرآن الكريم الدعوة إلى التوحيد في ضمن التذكير بآلاء الله وبأيام الله. دعوت قرآن کریم تو پکې دعوت توحید تا، په ضمن التذکیر بآلاء الله کې تذکیر بأيام الله کې.
وان التکبر بالقوت لا يناسب تکبر چې دی په قوت دا مناسب نه دی فان تعالی یقوی ضعیفا یضاعف قویا خدای زورور کمزوری کی کمزور زورور کی ذکر صلی اللہ فرمائی قل انکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین آیا تاسو کفر کوي په هغه ذات پیدا کړل ازمکا په دوره کې چې خالد بل اتوار دی مخلوق ته تدریج او تثبت ورته ته انداتات وغلا ګرځوي شریکان ذالک رب العالمین دا مخاطب رب د عالمین دی ایا فی رواسیا دی کې پیدا کی دی جبال راسیات مضبوط غرونه من فوق پاد د مکینه پشان د مسامیرو بار برکت کړي په دی غرونو کې د غرونو ګټ نه خلاصي د غرونو ونی نه خلاصي کله چې مخلوق لګیا دی د غرونو خچاکونه راوړي ګټ تی راوړي خلاصي کینه وقدر فی اقواتها اندازه کړي دی په دې کې هغه اقوات د دې خوراکونه د دې جبال اولت کی پیدا شو تقدیر دا اقوات په دویم کې وشو فی 4 ایام دا دو مخکنه شو درستنه شو دا نها او شروع سلور رضی شو سوال للسائلین برابر د اسوت الاربعه استوان للسائلین برابر دی دا سلور رضی د پار د سوال کوونکو اشتراکیان سے ہوئی زبکہ ٹولہ سے اللہ پر برابر دا اما اللہ کے زمین پر اللہ کے نام پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں آگئی وہی برابر دے سیلین دا پارا سو مستوائل السمائی بے قصدیو کا اسمان تا وی دخان دا دخان مثال دل خڑے ہو فقال لہول دے والارد اتعطوانو کرہا راشے پر رضا یا پزور توائعین و مکرہین قال تاتینا توائعین منگرادو توائعین ہر آسمان کے امر داغے چکم داغے ہو طاعتنا دا عبادتنا زیر سما دنیا میں صابیحا آسمان زنین پستور سرا وحفظا وحفظنا حفظا مساتر پساتل سرا دا شیاطیننا ذالک تقدیر العزیز العلیم دان دا کل آزاد جائب دا عزت او دا علم دے فین آردو کدی ارادو کی فقل طور تو آیا انذرتکم سائقتم سائت عدم و سمود زیر درم تاسونا دا تندرنا دا عذابنا پشان دا سائقی دا عدیانو او دا سمودیانو جاتم رسول من بین ایدیہم راودی رسول مقتل دینا من غدرس دینا اور تیویل اللہ تعبدو الا اللہ عبادت مکوئے مگر دا اللہ دا غیر اللہ عبادت مکوئے قالو دیویل لو شاء ربنا رب دمونگا اردل را انزلنا ملائکتن ملائک بیراتو الى تبشری پیغمبر اولی گلی ارسلتم بی کافرون اگر چاہتے لیکن سے کفر کون کو فاما عاد ارچ عادیانو فاستکبروا فی التکبرکم بغیر الحق برنا حق وقالوا دیویل من اشد منا قوا سوزان من قوت کے پیر زمون دیر دے نفری زمون دیر دا طاقت دے جسو زمون دیر دے مالداری زمون دا عمر زمون دیر دی ولم یرو دی نگوری ان خلقهم اشد من قوا اگر خدے دی پیدا کی دا سر نہیں پا قوت کی وکانو بیاتنا یجحدون دی ما پیتنو مان انکار کو فارسلنا علیہم ریحان صرصرا لیا پا کمزور شیوانی حلاک لطیف چخکاری امنا اولی گما بدی مانی بات تیز سلائی پیرالا فیمن حساتن فارس پیرو کے دی پا حق اس پیرے ہوئے نزی قوم عذاب الخزی اسکو عذاب در رسوائے فی الحج دنیا پا حج دنیا کو آخرت عدائی خود دنیا رسوائی ہوا عذاب دیر رسوا کندے وهم لا ينصرون یہ امداد پر کمی دا عذاب یا پر دفع دا عذاب دا یو قسم واما سمودو ارچ سمودیانو عدے مات ہدایتو کو مانا ارینم طریق الحق دی الحق لار پی خدا فاستعبوا لما علی الهدى دی خوخ کردنوالے پہ ہدایت بانی گمراہی پہ ہدایت بانی فاخذت صاقت العذاب الہونی انہوں دی لران اگا سائقیب اگا تندر دا عذاب دسپکوا عذاب دسپکوالی بما کانو یکسبون اجدی کسب کو ونجینا الذین آمنوا کانوا یتقون چکم مومنان و متقیان ہمیں خلاص کدا عذاب
دا درېمه رکوع شروع کیږي د سوره حمیم السجده نه. مخکې بیان د منکرینو او د هلاکت تاغی، دلته بیان د نجات د مؤمنینو دی او بیا ورپسې بیان د عام منکرینو دی. التخاص منکرینو دلته منکرین بیانی. د دې رکوع خلاصہ عدوت القرآن الکریم وفی ضمن الدعوت الى التوحید اور دمن کی دعوت توحید تا، دعوت قرآن کریم تا اور پزمن کی دعوت توحید تا، پر تذکیر بما بعد الموت کے بل بیان دا شہادت دا عزو دا انسان دے والجلود او دا سمنو علیہ پہ انسان بانی. وَإِنَّ لَقَاءَ يَخْلُقْ قُوَّةَ النُّطْقِ فِي سَائِرِ الْأَعْضَاءِ وَالْجُلُودِ. خدای قادر مطلق دے کہ پیدا کی دا نطق طاقت پدی سرمنو کی پټولو اعضاء کی لکه پیدا کړه د پجبه کی چا ورکوټه جسدا جرمه جرم صغیر جرمه جرم کبیر. ذکر صلی اللہ فرمائی وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ. اگر یاد کا چې جمع کول شي دشمنان د خدای چې کافران دي اورتا هم یوزعون دیبا شړل شي روانو لې بشي حتی اذا ما جاؤها چراشی دی اورتا شهد علیہم سمعهم وی که بدی باندې سمد دی ابصار سترګې د دی جلودهم سرمنې د دی بما كانوا يعملون چې دی کم عمل کړي هغه بهر څخه کار کوي. قال جلودهم وای بدی سرمن ہوتا لما شهدتم علینا تاسو له پم گواہی وکړه. قالوا دی ورته وی انتقنا الله الذي انتق كل شيء. موږ له گویا ک الله هغه الله چې گویا ورکه هر شي د پاره چې د کوم شي نو خیر الله ولري بس طاقت به پیدا کی. او خلقکم الله پیدا اول مرتين اول کرت ویله ترجعون لا تب واپس کول شي. وما كنتم تسعن زاد عليكم سمكم ولا ابصاركم. نو تاسو چې پټې دې شوي د دې خبر چې وي په تاسو باندې سمستاسو نه ابصار تاسو سترګونه هونی چې پټې دې ولا جوړ سرمنې تاسو ولكن ظننتم اګن تاسو دا ګمان کو ان الله علم کثیر ما تعملون علم الله له پډیر دا تاسو عمل کوي. وذالکم ظنکم ظننتم بربکم. دا ګمان څه تاسو ګمان کو په خپل رب باندې غلط ګمان. ارداکم تاسو هلاک کې دي ګمان بعد من الخاسرین اوګد زیانکاران نزال مزیانا توانو کو فیصبروا کدی صبر کی فنار مسن اور دی مسوادن پور بس صبری لهم دفار دی و استاتبو کدی طلب در رضا کی دا اللہ یا طلب در رجوع کی دنیا تا متبین ندی واپس کر شونا چې دی دوباره واپس شو. خلنا قرانا ما مغرقی قرینان دی اغا شیطانان فزینوا لو ما بین ایدیم اج مخکل دین دی خبر رسول دینا وحق عليهم القول صاحب قول عذاب فی امم فامتون کی قد خلت من قبل فی مخکل دینا من الجن والانس د پیران بنی آدمنا انهم كانوا خاسرین بیشک دیو زیانکاران ځان له زیان او تاوان کړی دي. دا څلورم رکوع شروع کیږي د سوره حمیم السجده نه. مخک خسران د منکرینو د جنو د انسنا دلته بیان د مانعینو د خلقو د پاره د سما د قران نه چې سو خلق د قران د سما نه منع کوي. د دې رکوع خلاصہ الدعوت الى القران بیا دعوت قران تا دعوت د قران تا دعوت توحید تا پدیم تذکیر بما بعد الموت کی بیان د عاقبت د استقامت ته او ترغیب د استقامت تا بیان دے د عداوت د تابعین دوالینو د متبوعین مدلینو سره یو بل سره به دشمنی شي دیو بل دشمنان به بل جنت کې اجتهاد نفس او چې سترګې لذت بومي هغه شی په جنت کې موجود وي. وقال الذين كفروا ويكسان چې کافران دي لا تسمعوا لهذا القرآن وقت دے دی قرآن تدا ماو رہے والغو فی شور جوڑ کے دے پو وقت کے لعلکم تغلبون شاید تاسو غالب شے. لقل کفروا عذابا شدیدا خامخا ابسکو
کسانو باندې کافران عذاب شدیده ولنجینهم زابر کو دي اسوء اللي كانوا يعملون ناقص عمل کو داغه ناکار سزا بدی ته ملو زاد اعداء الله النار دا جزا دشمنانو د الله نه غسد چې اور دي هم بیا دار خلد لپدی که همیش کور د همیش والی دي دا استعاره تجریدیه ورته وای درې قسمه استعاره تجریدیه ده تجرید په مندا په بادا او په فیا دلته دال خلد دغه جنت ته او جنت د تجدید د دال خلد کو لقیت بزیدن اسدن زید سره مراقی اسد سره چې د عین ولې زید اسد نه دلیدلې او د زید نه تجدید د اسد کو لقیت من زیدن اسدن مولې د زید نه د اسد سره زید مولا که چا اسد مولیدو دا درې قسمه استعاره تجریدیه ده تجدید په من سره تجدید په با سره دلته تجدید په فی سره ده کنه جزان یہ جال کے جزا پہ دیانات مانے انکار کو قال الذین کفروا ویا کسان چې کافران دي ادی بوئی لا ماضی من ظاهری سردا ربنا اذ من ربا ارنا الذين اضلنا من الجن والانس او خیمتا هغه کسان چې موږ بیلار کړیو پیانو بنی آدمنا ابلیس را تو خیا قابیل لا تو خیا نجل ما تحت اقدامنا او ګرځو موږ دلان دي قدمونو خپو دلان دي کو ليكونا من الاسفلين چې دي شي دلان دي کې دونکو نه او چې دې په عذاب کې دا یو قسم خلق ان قالوا ربنا الله اخلق چې وی ربنا الله رب الله دې تعالیهم الملائکه ناظری کې بدی باندې ملائکه وملائکه ورتوای الله تخافوا ولا تحزنون مېریږي مغم جن کیږي وابشروا خبر بالجنة التي كنتم توعدون پاگل تاسو عبادت کوئے شان نحن اولیاءکم فی الحج من ساتو دوستانو پایتی دنیا کے او پاخرت کے ورما تشتی انفسکم اگر پدی کی چشتیا نفسون استاسو ولکم فی ما تدعون تاربائی تاسو اگر ادعا کوئے کم شیغوارے آبرت تیاری دا پنجمر کو شروع کی گی دا سورہ حامیم السجدنا تدیرو کو ما قبل سرا داربت مناسبت تے کان ما قبل بیانو الاستقامت مخ کے بیان دا الاستقامتو دلتا بیان دا دائینو دا اللہ تا دا الاستقامت مخ کے بیانو دا مانعینو سما دا قرآن نا دلتا بیان دا دائینو دا سما دا قرآن تا دا دیرو کو خلاصہ الدعوة للقرآن الكريم وأن المقصود من الدعوة للقرآن الكريم الدعوة إلى التوحيد فضمن التذكير بآلاء الله کے اب بما بعد الموت اور بل پدی کے دلیل دے علی البعث بعد الموت اور مذمت الہاد دے پیاتون دا اللہ کے بیسوی غیر معاذہا بغیر دخل زینو کے ایک دے بل بیان د شان د قرآن کریم دے او تسلی دا نبی کریم علیہ السلام دا ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ سوک دے زیاد خیستہ دی جہد دا وینانا داغا چانا دا قول داغا چانا چی بلن کی اللہ تا دا خدای توحید تے بلی دا خدای دین تے بلی وعمل صالحا او عمل کی صالح وقال او داوائی اننی من المسلمین بے شک زد مسلمانان نے داعیان اللہ تا مجاہدین داعیان دی اللہ تا موزنین داعیان دی اللہ تا پیغمبران داعیان دی اللہ تا مبلغین داعیان دی اللہ تا طول اللہ طرف تا دعوت ورکی ولا تعالسوا للسیئہ ندے برابر حسنہ اور نسیئہ پا جزیات ہوگی جزیات تا حسنی جزیات تا سیئے دوار برابر نہیں ادفع بالتی احسن دفعو کا اغا طریق سرا چا اغا خیستی دفع دا ظلم پا عفیو کا دا اساعت پہ احسانو کا دا قطع سہمے پہ صلح حمیو کا فیضل بینکو بین عدوت قولو حمیم ناسا پا اغا سوک چستا دمین کی دشمنی وی دا بدا سی لکا گرم دوست پشستا من لقاء الذی صبروا
نشور کولے دا خصلت ما یو تا تلک الخصلتو ایتا غی صبر کئی وانو قیل ذو حد عظیم کہ صاحب دا حصے لوئی تا بہراورت خلق تی انگی میں شیطان نزغن پر کواری تالی شیطان نے نزغی و صارف فاستعذ باللہ اللہ استعذ باللہ وایا اعوذ باللہ من شیطان نجیم وایا انہو سمیع العلیم اللہ یریدون کے وین على خلق علم دون خلق مانی یعنی تلیل وانا ورسم نخرو دا دا علمو دا اللہ دا قدرت دا شپرت دا شپک دا دا سپونگمائی دا نور دے سکدم کوئی نور تا دنی نور پرستی چونگن دن قمر پرستی سیغ اللہ تا چی پیدا کری دی طول مخلوق لرا آیتو اللہ پایتنو بانی دا عبادت تاسو کوئی دا اللہ عبادت کوئی کدی تکبرو کی کم چی دی من رب بانی ملائک تسبیح دا اللہ لرا دا شپیو دا ردی او دی ملالکی گی نا دا دا تسبیحاتو نا من اتیانا کذا اللہ خاشعتن قال علمو دا قدرت دا اللہ دا خبرت تبت مرکوینی خاشع یابس ہوچا فیضا اند اللہ علیہ معتزت و ربط کلاجی بدی بانی اوبا بارانو نو دا حرکتو کی وربط او پڑسی روچت شی الاحیاء لمح الموتا جم دکر دسمکی لرا جم دکون کے دمرو لرا اللہ تعالیٰ پارشد قادر دے یحجم فی آیاتنا الحاد کی دایتنو کے اگر الحاد دا دے چغی غیر دقبل مصارف ہوگی ابن عمر سے بویل کان بیرام خیر شرار خلق اللہ خوارج بدترین مخلوق دا اللہ گنا اعتنا فی المشرکین فی المسلمین تمہیں مشرکان پاک نازلی دی پا مسلمانان چسپان کئی گنا دا پٹ پا ما باننی افهم یلقا فی النار وردولی شی پا اور کے خیر انداغر ام نحن ام یاتی آمنن کن راضی آغتوک پا امن وی پر قیامت بانی دا خود غور دے اعملوا ما شئتم ہمارے کی تاسو کم ارادی ما تعملون بصیر عمل کر تاسو بینا دے پا اجازی کن ان الذین کفروا آکسان چاہی کفر کی بذکر پا قرآن بانی لما آج کا دی تدادے کر راغل دے انہو لکتاب عزیز دا ذکر چی دے کتاب عزیز دے لیت الباطل بین یدے رد دے باطل دمخنا ولخلنا درستنا تنزیل من حکیم حمید دا منزل دے جانزاد دے چی حکیم و حمید دے ما قالک ما قیل رسول من قبلک نشتا سمجھو علی شروع تو پخواستانا تسلیم بے سامنا آگی تو ہم دا سے استحضا بکولا ان ربک مغفرتون ذو عقاب علیم بے شک رب تا صاحب مغفرت دے صاحب دے عقاب علیم دے دیکھ کے بعد وائی دوارا ولین قرآن عجمیا ما غیری کتاب در قرآن عجمی لقالو دی بویل لولا فی آیتو ولی تفصیلی کی آیتونو دے پر لغت زمان بانی عجمیون و عربی عجبر کتاب عجمی دے او چدین پیغمبر عربی دے والذین آمنو اگر چاد پار چا ایمان روڑی ہدن و شفا ہدایت و شفا دا والذین منون بالآخر فی عدان مخرن آکسان چا ایمان روڑی دی پاگنو کے درنوال دے وہ علیہم عما دا کتاب دی بانی درنوال دے نہیں وینی اولئک نادام مکن بعید دی تناکو مکان دیا لکا لرن آواز و تسوکی اسے آواز اوری خوب پتے پوئی گی نا دیم داغینا فهم دانشی کولے فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. دا شپږم رکوع شروع شوا د سورہ حامیم السجدہ د دې رکوع ما قبل سره د ربط مناسبت ده کان فی ما قبلو بیان کتاب نبینا علیہ السلام و بیان انکار اہل مکہ عنہ باعذار باردۃ وہا ہنا بیان کتاب موسیٰ علی نبینا علیہ السلام و انکار قومہ مخ کے بیان د کتاب د نبی علیہ السلام زمون اوشو چې دا قرآن پاک مومنانو د پاره ہدایت او شفا ده او چې کم ایمان نه وروړي هغه د پاره دا سبب د خسران او د عامې دړوندوالي دی
او دلتا بیان د موسی علیہ السلام د کتاب دی او انکار د قوم د کتاب نه دا ما قبل سره د دې ربط او مناسبت شو د دې رکو خلاصہ الدعوة الى القرآن الكريم دعوت قرآن کریم تا والمقصود من الدعوة الى التوحید مقصود دے دعوت قرآن کریم دعوت توحید تا فی ضمن التذکیر بما بعد الموت پزمن د پندور کولو کې پاغه واقعاتو چې پس د مرګ راتون کی دي و بیان یاس الانسان و کفره بیان د نو امیده د انسان دی او بیان د کفران د انسان دی و بیان احاطه علمه تعالی او بیان د احاطه د علم د باری تعالی دی وبيان الدلائل الآفاقية والنفسية على إحقاق الحق وإبطال الباطل بیان د دلائل آفاقیو دے او بیان د دلائل نفسیو دے پا احقاق د حق او پا ابطال باطل بانی وبيان انکار المنکرین عن لقاء الله تعالی او بیان د انکار د منکرینو دے د لقاء د الله تعالی نه دا د دې رکو خلاصه ده الدعوة الى القرآن الكريم دعوت قرآن کریم تا والمقصود من الدعوة الى التوحید مقصود دا دعوت قرآن کریم تا دعوت توحید تا فی ضمن التذکیر بما بعد الموت فضمن التذکیر بما بعد الموت کے وبیان یاس الانسان و کفرانی بیان د امیدے د انسان دے اور دنا شکرے د انسان دے وبیان احاطه علمه تعالی او بیان د احاطه د علم د باری تعالی دی چې د خدای علم محیط حاوی دی وبیان الدلائل الآفاقیة والنفسیة على احقاق الحق وابطال الباطل بیان د دلائل آفاقیو دے او بیان د دلائل نفسیو دے پہ احقاق د حق او پہ ابطال باطل وبیان انکار المنکرین عن لقاء اللہ تعالی او بیان د انکار د منکرینو دے د لقاء د باری تعالی نا دیکھا اللہ فرمائی وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ تاخیر کا موسیٰ صاحب تا کتاب الف لام پال کتاب کی عہدی دی ماحود پدی سرا د موسیٰ صاحب کتاب دے تورات فاختلف فیہ دی کے اختلاف ہو کہ شبت تصدیق و تکذیب پا تصدیق و پا تکذیب سر چاومن چاونمن بالاقرار والانکار پا اقرار و پا انکار سرا سوگ مقرین شو اسوگ منکرین شو ولولا کلمت سبقت من ربکا کچرنوے کلمہ چمخ کی جانب دربنا پا تاخیر دا عذاب سرا تر اجل مسمى پوری لقضی بینہم ددی مینز کے بفیصلہ شو عذاب بپراغلو وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ بے شک دی پا شک کی دی کتاب نا مریب جو واقعین در پریبت پہ استراب من عمل صالحا سوک عملو کی عمل صالح فلنفسی زان دا پارے کی نفع دا تراجی دا لام دا پارا دا انتفاع دے ومن اساء او کسوک بد عملو کی اے عمل عملا سیئن یو بد عملو کی فعلیہا وبال پدد علا دا پارا دا ضرر دے وما ربک بظلام للعبید او ند رب ستا ظلمکار پابندگان ظلام سے غد مبالغی دا خمرات نزی ظلمن صاحب دا ظلم یو ذرا ظلم اللہ پہ جانے کے دا سغت تذکیر دے بما بعد الموت الیہ رد علم الساعہ اللہ ترد کولش علم دا قیامت علم اللہ سرح دے
مفاتیح الغیب کې دے لا یجلیها لوقتها الا هو، نہ ظاہری وقت قیامت ترا مگر اللہ. وما اتهم من ثمرات من اکمامها، او نروزی او چکم دینو د هغه چې روزی د میونا د خپل غټونا. وما تحمل من انسا، او هغه چې حمل نسی زنانا. ولا تدعو انقدی دا زنانا حمل الا بعلمه، دا نراوزی د میونا د غټونا یو حمل نال یو زنانا وزن کوي د حمل، دا ټول د الله په علم کې دي. کدا میوی دي دا غیر استل، کدا حمل د زنانه دی، کدا وزن د حمل دا ټول استثناء د ټول الا بعلمه، په علم د الله تعالی سره. دا معلومه شولا چې باری تعالی عالم دی په کلیاتو، په جزئیاتو، په علوی، په سفلی، په ټول بقضیه وقضیزه، بقضیها وقضیزها. دا نه لکه بعض جهلت یونان چانه فی د علم کی اعاذ بالله د جزئیاتنا یا نور داسې خرافات وای، هغه څه نه ده. ویوم ینادیهم، اگر یاد کې چې نداو کی الله دیتا این شرکائی، کوم دې دي زما شریکان چې تاسو معبودان باطل مقرر کړو په خپل زعم. قالو دی به ورته وای آذناکا، من خبر درکو تا تا، ما مننا من شهید، نشته زمونږ شهادت کوونکې بأن لک شریکن چې تا لګنې شریک دی. دی وخت کې به دې انکار وکړي والله ربنا ما كنا مشرکین، زمون دې قسم په الله چې څنګه رب دې مونږ مشرکان نو. دا یو وخت دی، بل وخت کې به دې اقرار کوي. د محشر چې کوم دی هوګد مقام دی، چته انکار دی او چته چې کوم دی اقرار دی. وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل، غائب بشي لدین هغه چې دی بلل الها مخکې لدین په دنیا کې. وظنوا ما لهم من محیص، او دی بدا یقین لري چې موږ د پاره ځای د خلاصي دانشتا. دا صلی الله تعالی د انسان غ ناشکری او یاد ذکر کوي. لا يسأم الانسان من دعاء الخير، نمړیږي انسان، نملال کیږي انسان د دعا د خیر نه. سمانا کمالی په نمړیږي، که صحتی په نمړیږي، که عمری په نمړیږي، که اولادی په نمړیږي، هر څه کده حل من مزید وای چې دا زیاتی وي. دا خو یو حالت شو. ويمسه الشر، او کمس کې دل شر تکلیف پر راشي نو فیئوس دیمانه مئی من روح الله دراحت تعالی نا، قنوت من رحمت الله تعالی، ان امید دی رحمت تعالی تعالی نا. بیا د په فطرت کې یاسته نو امیدی دا. ولین ازقناه رحمتا منا، په شرط دی که اوسکو په دې انسان باندې رحمت تخپل جانبنا، من بعد ضراء، پس د درو تکلیف نه چې ته رسیدلی، مریضی روغ شي، مصیبت پی مصیبت تلر شي، ذلت کی عزت ولور شي، غریبی مالدار شي، نو بیا سوی لیقولن خامخوای با هذا لی، دا زما د پاره دی، زه د دې مستحق ما بعملی په خپل عمل سره، دا زما د عمل مناسب کار دی. وما ظن الساعة قائمة، او ګمان نکوم د قیامت ادریدونکو چې قیامت به راځي. ولئن رجعت الى ربي بالفرض، که زه راځي شم رب ته قیامت راغې، ان لي عنده للحسنى، بشک ما د پاره پنځ د الله باندې معاقبت حسنا، ښه انجام به دنیا میں خدا نو آخرت بمیم خی. دې قیاس کوي د آخرت په دنیا باندې، او دا قیاس فاسد دی. ډیر خلق به دنیا به خی، آخرت به خرابی. ډیر خلقی دنیا به خرابی، آخرت به خی. ډیر خلق دنیا به هم خی، آخرت به هم خی. ډیر خلق به دنیا به هم خرابی، آخرت به هم خرابی. دا سلور قسم خلق دا بوی. فلننبئن الذين كفروا بما عملوا،
خامخا خبر به ورکم هغه کسانو ته چې کافران دي هغه چې دی عمل کړي نو دی سره به حساب وشي او دی تبع خپل عمل ښکاره شي کفر ولنذيقنهم من عذاب غلیظ او بسکو په دی باندې خامخا عذاب سخت. بیا الله د انسان هغه تکبر او غرور ذکر کړي واذا انعمنا علی الانسان هر کلا چې انعام کو الله په انسان باندې عزت ولورکو دولت ولورکو اولاد ولورکو صحت ولورکو رتبه ولورکو اعرض د اعراض کوي ډډه کوي د الله د حکم سرکش شي باغی شي ونآ بجانبه اواړي جانب پل اے صناعت فو تبخترن پل ډډواړي متکبرانه واذا مسه الشر چې کله مسکی دلره شر تکلیف پر راشي فذو دعاء عريض دے صاحب د دعاګانو خپل نوې ډېر وګړي دعاګانې بیا کوي او زاره الله ته کوي. قل تورته یا پیغمبر علیہ السلام ارایتم خبر راکه ما تاسو ان کان من عند الله بشرط دی کوي دا کتاب د جانب د الله نه ثم کفرتم به بیا تاسو بدی باندې کفر وکای وای نه منه من اضلوا سوګ د جات گمراه بلکې نشته الہ د استفهام د پاره د انکار دی ممن هو فی شقاق بعید داغه چانا چې د په خلاف لری کوي د حق نه دا تش خلاف دی. بیا او صلی الله تعالی هغه دلایل نفسیه او دلایل آفاقیه دا ذکر کړي. سنوریهم آیاتنا خام زرد چې موږ خو دیتا هغه علامه د قدرت پل علامه د وحدانیت پل فی الآفاق پا اطرافو کی آسمانونو کی ازمکو کی دریابونو کی پا غرونو کی من عجائب المخلوقات چا عجائب دا مخلوقات تی اور تخیو سمرا آسمان کے کائنات تی سمرا پزمکہ کی دی وفی انفسهم دا اللہ پا نفسونو دا دی کی دا دی پا نفسونو کی ہم دیر علامات تی ذکر دا دے عالم صغیر او پدی کی د عالمی کبیر نقشہ موجود دا ولا تحسبن انک جرم صغیر وفیک انت والعالم الاکبر دا گمان مکوا چې ور کوټی جسیما پتا کہ عالمی کبیر او عالم اکبر دا در کے منتوی دے د انسان په بدن کې د ځمکې د اسمان د ستورو د وریځ د باران د کویانو د چینو د دریابونو د غرونو د شاړم زکو وخو علم زکی شاخدار ونی بے شاخ ونی دا ټول انسان په دې بدن کې موجود دي. دا د تشریح الابدان کې علما دا غي تفصیل دا پورا ذکر کوي حتی یتبین لهم تر دې پر چې کار شي دوی ته انه الحق چې دا قران پاک حق کتاب دی آسمانی کتاب دی د وحی کتاب دی. او لم یکفی بربک ایانه د کافر رب سا بیا حرف جر دال شي په فاعل باندې انه علی کل شیء شهید بیشک الله په هر چیز باندې حاضر او ناظر دی. الله نو فی مرۃ من لقاء ربهم خبردار بیشکا دی په مریا په شک کې دی د لقاء ربنا قیامت کې شک دی څوک منکر دی. الا انه بكل شیء محیط خبردار الله پارش محیط علما قدرتا ویجازیهم دی لب جزاور کی دا بیا تذکیر شو بما بعد الموت. دابل صورت شروع کی گی